ګرځه لا تړلی لوسلو سره یار دشم زلمه لپختو سره زلد دخمنانو دی لرزان دوی ستا دی شجاعت لزلزلو سره خاور دو وطن بیمی و مستده ستا دی احساساتو لصفو سره زما قلم او جبد تر خاورو سی سمک نشی ستا لقدمو سره او پل کش دا چستر گیدر تا کیده ما پل کېږ د چستر ګیدر ته کېږدم او زړه سره له سر او له لیمو سره فخر کوه خانده کدر جار شمه دا وطن د تا دی لوړو غرو سره ګرمه که ګرمي د خپلواکۍ پسې ای د اور بڅر کې له لمبو سره باز که ستا په کور بې ځایه والوزي وبه سوځي ځاله له بچو سره جار دې سمه جار دې سمه جار دې شم زلمیه له پښتو سره.